په قرآن جس وزیدو سیاسی خلق ټول خپل غم کې جړیدو زړه د چا نه دردیدو په قرآن جس وزیدو سیاسی خلق ټول خپل غم کې جړیدو زړه د چا نه دردیدو یو ولدا وزیر نه اخلا بل وی اغه یو بدبخته زړه د چا نه خوګیدو په قرآن جس وزیدو چا ویل چې عمران خده بل وی مونږ نه دی منلې د زمون قائد خونه دی چا ویل چې عمران خ دی بل وی مونږ نه دی منلې دی زمون قائد خونه دی دلته داسې شور ماشورو د چا چغه د چا زورو فریاد نه اورې کېدو په قرآن چې سوځېدو زړه د چا نه خوږېدو یو ویخان بشي نه اخلا ده پاړي ده ډېره سخته د راکوز بشي د تخته یو ویخان بشي نه اخلا ده پاړي ده ډېره سخته د راکوز بشي د تخته باس به هر ځای بس یو دا رنګ کېدو په قرآن چې سوځېدو زړه د چا نه دردېدو او ملائے پلان لراوته او بی هم ور سره وک ملائے پلان لراوته او بی هم ور سره وک د سی پلان لچ میدان ته گزیدو په قرآن چې سوځېدو زړه د چا نه دردېدو او یو ویګران شو ټماټر هم ښکاریږي نه مټر یو ویګران شو ټماټر هم ښکاریږي نه مټر خان اوس خوري په مونږ ټیپر په والله که چېرې سم غږ مې د یو خو اورېدو په قرآن چې سوځېدو زړه د چا نه دردېدو چا ویل ځان ته جیاله یم بل وی زه خو متواله یم چا ویل ځان ته جیاله یم بل وی زه خو متواله یم هغه یو ځان ته ټایګر وي او چا ویل ځان ته جیاله یم بل وی زه خو متواله یم هغه یو ځان ته ټایګر وی بل مولوی صاحب په سر هر سړی کنځه په قرآن چې سوځېدو زړه د چا نه دردېدو ما ویل اوس به دوی راوځي دا د قام ټول لیډران که مولیان دي کامیان ما ویل اوس به دوی راوځي دا د قام ټول لیډران که مولیان دي کامیان تصور کې مې یو لوی شان احتجاج ملکي لیدو په قرآن چې سوځېدو زړه د چا نه خوږېدو او سوړې وړې ریلۍ پکې جماعت او جمعیت وکړې سوړې وړې ریلۍ پکې جماعت او جمعیت وکړې خو په لویه صده چرته احتجاج مې نه لیدو په قرآن چې سوځېدو زړه د چا نه دردېدو او سید وایي داسې چل دی نن په دین باندې اور بل دی سید وای دا څه چل دی نن په دین باندې اور بل دی خو زموږ ملک بس هر یو سړی بلخ پې نه راښکه په قرآن چې سوځېدو زړه د چا نه دردېدو خو زموږ ملک بس هر یو سړی بلخ پې نه راښکه په قرآن چې سوځېدو زړه د چا نه دردېدو